د پاکستان په ځمکه د سلور نواخله تر 15% پورې ځنګلونه دي. همداسې په خیبر پختونخوا کې د بین الاقوامي ادارې FAO تر مخه د ځنګلونو شرح د 14% پورې ده. ځنګلاتو د کمی له امله د موسمیاتي بدلونونو بد اغیزې ډېر په تیزۍ ښکاره کېدل شروع شوي. هم په دې لړ کې د زری پوهنتون پېښور لخوا د پشکال د موسم د بوټو کرلو یوه غونډه وشوه، په کومه کې چې به د نورو کلونو په شان دا ځل هم ډېر بوټي وکړي لیشي. زری پوهنتون هر کال 30,000 نواخله تر 15,000 پورې بوټي کری، چې پکې د هر قسم بوټي شامل وي. اوس چې موږ کم بوټي کرو نو هغه د دې موسم سره بلد دي، د دلته خجون کولی شي. تیر کال موږ په دې ورځو کې د جامنو یو 300 بوټي لګولیو. نو زموږ هڅې دا دي چې موږ د عام بوټو سره سره د میوو بوټي مو لګو، چې هغه نه صرف موږ ته په موسمی تبدیلی کې خپل کردار ادا کوي بلکې موږ ته میوه هم راکوي. د موسمی بدلون له امله ګرمي اوږده شوې او د یخنۍ موسم لنډ شوې. د سره سم په آبادۍ کې تیزه سره زیاتوالی ځنګلات هم ډیر کم کړی دي. نو په دې باب لا د ونو بوټو اهمیت نور هم سیوا شوې دي، کم چې په تودوخو کمولو کې مهم کردار لوبوي. نو په کار ده چې ډیر بوټي نال کړی شي. کم دے مونگتا ممکن ہے چې مونگا بوٹی ہو لگو دا غکو او چی کم زمونگا چونکہ دا فارسٹ ایریا ډیره کم دا پکار دے چی مونگا خپل فارسٹ ایریا زیادہ کو او پا لوکل سطح باندی دا کلی پا سطح باندی دا تحصیل پا سطح باندی پا ذیلی سطح باندی مونگا ځوانانو تا بوډاګانو تا هر یو کس ته دا اوایو چې کم دے تاسو سره ملاوی کی بوٹی ہو لگوی که زی پوخ زی وی والتا بوٹی نشی لگی دے پا گملو کے وڑو وڑو بوٹی ہو لگوی دے سر با انشاءاللہ دا موسم چا کم زیادوالی دے ٹمپریچر دا پا خیری کنٹرول شي. د چاپیریال د خوالی لپاره د بوټو کرل صدقه جاریه منل کیږي او د ځنګلاتو وهل نه یوازې انسانانو بلکې ځناورو سره هم ډیر لوی زیاتی کول دي. د موسمیاتی بدلون له امله پکار ده هغه بوټي وکرل شي کم چې د ځای ماحول سره سمې خوري. چې کلم دا بوټي لګی نو چې زمو خپل د سیمې چې کوم خپل بوټي دی اده لګی، مثال خبره نن موږ د پیپل بوټي لګول، دا چې خلک بړم لګی داسې پکې توتانم لګی، بیا چې دی نو پکې غزوی یا نور چې کم زمونږ یعنی شیشم چې ورته وي موږ ورته لکه چې کم دا لوکل بوټی دی نو دا پکار دی چې دا ولګي. اوس هر وخت کې چې دی نو ارزې کې لاچی لګول چې دی نو دا د ځمکې د پارم خانه دی او دغه د پارم خانه دی، خو داسې نه ده چې لاچی بالکل بیکاره دی، کار شی دی خو لکه هغه ځمکو د پاره چې زیمناکې ځمکې. پوهان وایي په ځنګلاتو کې زیاتوالی او د بوټو کرلو لپاره دی د ټولنې هر وګړی خپل کردار ولوبوي. د بوټو کرلو سره سم دی نورو خلکو ته هم دا خبرتیا ورکړي چې چاپیریال د موسمی بدو اغیزو نه بچ وساتل شي او راتلونکو نسلونو ته شنه او آباده پښتونخوا وسپارل شي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.